وين شبه ده وكنا ناك والله ده سي ډیر جالب ده دا خو وخت نه ده خو به مين خو ژوند نه کیږي نجيب جان نه خواب مې نی ګویا مې نه شوه یم نو به مين خو ژوند دا سي دلته په تیارو کې چې سره ژوند کوي نه د مين او محبت سره چې هر انسان ژوند کې ژوند ډیر ختیریږي زه بس یو ځل نه څو څو سره نه شو دا ټوک شله لا فری مې بس یو ځل په ژوند کې مې نه شوه یم ښه نو به مين خو ژوند نه کیږي کنه بس څوک د وطن سره مینه کوي څوک د جانان سره مینه کوي څوک د ګلانو سره مینه کوي څوک د پیسو سره مینه کوي خو بس زما وطن جانان ده د جانان سره مې ډیره زیاته مینه